مننه مهرباني خوشاله شي ډیر زیا یا تمننه دا سړی په ما سینې دی مهنغه خپکی گئی دی تمو الله خوشاله ساته ماشاءالله خواګه خلک دی اوه بس ته غرق شي الله هم دغه شان خوشحالي برقراره ساته ډیره زیاته مزه وکړله ټول مرګرو ډیره زیاته مننه مبارک دې شه ډیر ډیر یو نوم یې ژوند الله پاک درکو یو خپل الله پاک درکړه دا څه خبره ده کنه دا خپل ورما سو کې برابر ک کنه دې کې زما څه کمال نشته کتون کو دی وخت کې بعد اختشام خان اوس کې کټکی او مبارکی او ته مبارک شخه سلامت شه جی ډیر ډیر مبارک شه او دا یو جشن دی خوشحالي ده ویني مزه کوي الګه دا لګ اخوا انجینر سیب لګي اخوا دغه کې پرې کې باندې رانی شول خو دا غل دغه ورکه کړه بسم الله الرحمن الرحیم مبارک شه مبارک شه مبارک شه مبارک شه سړی راواله پرې سړی ماشاءالله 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 مبارکی مبارکی مبارک دې شه ډېر ډېر یو نوم یې ژوند الله پاک درک یو خپل الله پاک درکړه دا څه خبره ده کنه دا خپل ورما سو کې برابر ک کنه دې کې زما څه کمال نشته شاته چې کم زما رونه زما ویډیوګان ګوري زما پیج پالو کوي هغه ډیر زیات زما په ویډیو باندې مینه لري زه چې کم ویډیو اپلوډ کوم ماشاءالله هغه کې دوم نه زیات یوز راځي کنه چې دوه غټ غټ پیجونه نن سبا نشته الحمدلله په ملیونو باندې هر ویډیو چلیږي خو هر نه کنه نو کم از کم پیند شپګم ویډیو نن سبا زما الحمدلله بس او کې پال ور باندې تا ته مبارکي ویو ها سلامت شه جی مبارک شه ډیر مبارک شه احمد ری بھائی څه وې یاره جی دی یو ډیره قیمتي خبره وکا ټیک دا چې دی کې د دی هم مهنت ته خو دی کې ډیر غټ کردار دا خلکو دی کم چې مونږ او تاسو له شعر راکای بالکل دا پختانه دي جی جی بالکل بالکل زیاته مننه انجینیر صاحب سبه دا زمنګ ډیر خوګ انجینیر صاحب دی الله دې لري امين بس ماجد بھائی دا هډه غټ مهنت ته دی لګا چې دا خلکو 100 فالوور راشي هغه ول ډیر خفیلنګ لري ډیر خوشاله وتا او دا خو زم چې 100 کے فالوور دي نو غ مهنت سړی لغوندې مطمئن شي او خوشاله شي او کار ته نورم په انرژي کې راشي او ډیر مهنت پکې ستاس ودی ډیر مهنت نو بس او زمنګ پکې دي خدا ایز ا ټیم ورک روانو مونږه کنه دای په خپل مهنت کوي مونږه په خپل کې هر یو کس په خپل رول ادا کوي ډیر مننه نبیل خان سبه بس زه غواړم ما چې دا سو کې پال ور چې د پورا کو نو دې په شاډ ډیر مهنت ته ډیر خواري ده تقریبا چې 15 پک کال د منډې ترړې واډې دي په جیب کې به دغه پیسې وچا به لګول اکثر به کور کې لکه زمیدار را دیو ا زمیدار نه ځان چې دینو پښا کړی دی د دې تر سیزن کې خلکو پیسې وګټلې ته دنیا بلا ما کې خبره کومه دا کې کار څه ده دیو ټولی کیناری میناری پتا پر بس دا وګوره کنه دا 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 دې پیسې کې زمو په دې پیج کې ما سره د غټ لاس ته چې دا سمنه ویډیو زما ملیون ته تری کنه پاګه کې در اسره کیمرا مې نه کړې تعریف دا وای ما کنه چې موږ اکثر لنګر منګر ته ورول ولته به مروټه وخړه کنه زه سپا خبره کوم سپا خبره کوم کنه جيب کې پیسې مې زه تی تیرې ښا پیسې نه وی کنه اکثر براته پېټرول ختم شو ته به دې کو وها سپا سپارته وایم کنه لکه چې موږ سره خلک بوي جوړ دا غپ ته دا سو کې پال تل غپ ته کنه خدا غپ نه دی غوري پدې کې چې مونږه مې سخت تیری کړی بس ته گزاراو کو ته ځخه بعد مونږ به کی کو خرو څنګه دی خو نه نه کی خو به غرو قران ته غره دی ګرمۍ ته غره واز کټ دی مچ بس دا دې کې ما واچو نبیل خان ډیر خسړی دی ښا غره زدار ځای کې د تعریف کو ما اعزاز خندک شان رامه کې جاي دا سړی ډیر خطرناک دی دی لګي چې مېنی خبرې نشي کولې څنګه لې خیر خیرت ته بس په دی رور باندې زیات خوشاله شو دی مهنت هم روزانه وینو چې نه روز ګوري نشپه ګوري نزول ګوري نه طوفان ګوري نه باران ګوري خپل مهنت جاری ساتل دی د ډیر وخت نه مهنت کوي الله تعالی کامیاب کو او دا یقینا چې مینوالم دی چې کوم مینوال دی فالوور دی غیم سپورټ کړي دی خو دې پښا دی چې کوم مهنت کړي ناغه خلکو تنخ کاری خلک وایي مبارکي خامخاب ورته وو او دا یو ډیر فخر خبره ده چې زموږ د علاقې نه یو داسې کس لکه دومره ښه زبردست مهنت کوي او دومره ډیر فالوور زواشته او بیا عوام ته مینم ورکې داسې ماجد بھائی بالکل ځکه چې دا هوډه غټ کار دی سو کې فالوورز راوسته ډیر زیات مشکل دی او احتشام بھائی ډیر زیات مبارکي ورکوما احتشام بھائی ډیر زیات مبارک شروره اسی سپیان بھائی کته نه وینو کې ګورېلې شوی اوس په ملي کې ځکه هم بزر درمه کټ کوو به خرو سمو خیال دا کټ کوو دا د کیمرې پشا یو سړی ولاړ دی مړه دا ډیر خوک سړی دی سپیان الګ ورشه مړه دله دله الګ شان ورشه
راشی رور دا دا اے تاسو بڑیر خلق لی دلی قسم دے جمن کرم دیا پہ استراشو کنا یہ گونو دا بیدا ہیڈ پونی لگے ولی خدا اشتا کے چاسا خبری کئی نن مڑا سو ہویا ناما دے مخایا دا دیر زبردست سڑے دے یار ویا بس زمانم حوزیر دے او خیر دے شکر بلکل مبارک شاہ دا اختشام خان دا کیک کٹ کرور میں دے کیک کٹ کا خمزیدار ماشاءاللہ پا مزا مزا پا مزا مزا پا مزا مزا پا مزا مزا لگا غزیت لگ دا کا تالا زدر کم خمزیدار خا وسو دابتی لکشان لرکو دابتی لکشان لرکو الگ دا کناری مناری پی لگی را غلی دی ورگا دا دل مانا دا خون نرا دا کی گی یار سو کم یار بس مانا دسی اخرا یار خودی تو گورا مبارک دی شاہ دیر دیر دی مبارک شاہ اللہ یا انہوں میں جوان در کو انا وجبن تو کیا دو ما سو کے پال ور ہاں دا والا اختشام خان مبارک دشا ډیر ډیر مبارک شه زما کوتی پاکی دی انجینئر سی بلګرا دی خو ارستانه زار شم قربان شه لما تلګی کی خدایا مور باندې خیر چاتی را دی خو ارستانه زار شم ارګه تخوری کنه خوری ورګه تعلم در کوم غا طول لا لک ور کوم طول لا او دقه شنه دا اعزاز خان اعزاز دیلی راشه کنه نبیل خان دا نبیل خان دیکھا اور اگر ٹولو لور کوم کنا مڑ خدے تو گورو سکے جما ویڈیو کنا راگی یار ترا بشم زستا ویڈیو کی راشا راشا سفیان خان راشا یار الا وزیر خان ستان زار شم الا سفیان خان راشا سفیان خان پاتے دے دل ور کوم ہا بے پے خیر کہ میسج در کوم چرتا زیم سفیان خان دا والے ما کوتی صفا دی کا ډیر ډیر دې مبارک شه او ډیر زیات مننه شکریہ نو مين هم دغه شانو ساتي او ډیر زیات مننه د ټولو مرګرو ایک د چم سالګری مننه مې رباني خوشاله شي ډیر زیات مننه دا سړی په ما ځینې دی مې انغه خپکی گئی دی تمو الله خوشاله ساته ماشاءاللہ خواہ خلق دے بس اللہ ہم دقشان خوشحالی برقرار ساتا ڈیر زیات مزے اکڑلا ٹول عمر کرو ڈیر زیات مننا دا عزیر خان دا سفیان خان اعزاز خان نبیل خان دا احمد علی خان دا انجینئر ولید صاحب او دا سرا سرا دا اختشام خان مینا وکئی مینا ورکئی او کبھی تاسو چرتا سارگیرائی کے نا زګورې تابعدار امخه فری اپ کاس په دله ویډیو کومه الله مو خوشاله او آباد ساته الک اخره کې اوواز وکي پاکستان زنده باد پاکستان زنده باد.